به نام خدا و عرض سلام و درود بر شما بیننده های شبکه جهانی افغان بزنس، به برنامه تعهد خوش آمدید. پارلمان یک رکن عمده در دولت های دموکراتیک است و از نقش و اهمیت منحصر به فرد در نظام های مردم سالاری برخوردار می باشد. افغانستان در طول تاریخ خود 16 بار مجلس نمایندگان خود را برگزار کرده است و مردم هم رفتن پای صندوق های رای و رای خود دادند و در جمهوری اسلامی افغانستان دو بار پارلمان برگزار شده که مردم همچنان در این نظام نمایندگان خود را انتخاب کردند و این بار سوم است که مردم باز هم میران پشت صندوق های رای و کاندید مورد نظرشان است، میخواهند که اهداف و راهبردهای خوب را به آینده مملکت دارند رای بدن، که جناب آقای خیالی جان ساروان میباشند. آقای ساروان خوش آمدین. خوش باشین. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، تلویزیون ټول همکارانو ته، دوستانو ته، د افغانستان زوریدلی غیرتی ولس ته خیر وسی، مننه کوم ژوندی اوسئ. جناب آقای ساروان، شما بفرمایید بگوین که چرا باید مردم به شما رای بدن؟ زه دا وایم چې زموږ و تاسو مل د څو لسیزې کېږي چې په بدبختیو کې، په مشکلاتو کې ژوند تېروي، شپې ورځې تېروي او لا هم پای نه مومي. دې دپاره داسې ژمن کسان چې هغه دې ولس ته ژمن وي، دې خلکو ته ژمن وي او دې خاورې ته ژمن وي او دې اسلام ګټې پکې خوندي وي، هغه په د خپله فاق رایه، په د شفاف رایه باندې تر پارلمان ورسوي تر څو د دې د حقه حقوقو څخه په کلکه دفاع وکړي او د دولت د قانون څخه یا د وزیرانو یا د مشرانو د هغه څخه جدي څارنه وکړي تر څو د دې بدبختۍ لمن ور ټوله شي. موږ یوازینی هدف دا دی، ځکه چې نور موږ ته د زغملو وړ نه دی دغه حالت. بعضې وکیلان صاحبان چې په پارلمان کې دي عملته اوس هم برحاله دي، چون داسې چې د کمیسیون قانون یا ماده یې داسې ده، هر هغه څوک چې رسمي وظیفه ولري هغه باید استعفا ورکړي. خو دوی دلته هم نمایندګان هم دي او ځانونه یې هم نمان کړي. تر اوسه دوی اول دغه یو وکیل د پارلمان چې غیر قانوني کار وکړي نو ګیله به د بل چا سوي، ځکه په داسې حالات کې چې دی خپله قانون تصویبوي او قانون جوړوي، قانون وضع کوي او د هغې نه څارنه کوي. چې دوی مو داسې په نامشروع کارونو بوخت وي نو ګیله به له چا وکړو؟ قناعت به چا ته ورکړو؟ د یو چا مخنیوی به څه وکولی شو؟ نو دې دپاره موږ خپل هوډ کړی او دغه ولس په دې ارادې یا د خپل خلک د خپل ټیم مې زه دې ته وهڅولم چې تر څو ما تر پارلمان ورسوي او تر هغه چې د دوی د حقه حقوقو څخه په کلکه او په میړانه دفاع وکړم او نمایندګي وکړم. خیلی ممنون. تمام وکلایی که فعلا میخواین که به مجلس نمایندگان را پیدا بکنند، بدون شک اونا اهداف و برنامه های خاص خود را دارند. اگر یک کمی عملیاتی صحبت بکنیم، برنامه های اقتصادیتون به خاطر بهبود وضعیت مردم چی است؟ خلکو ته د کار زمینه مساعدول او د کار کاري فرصتونه ورته زمینول دا ډېر مهم هغه دی، ځکه چې موږ تاسو په ټولنه کې، په دې جامعه کې، په دې حکومت کې هر هغه څوک چې د دې حکومت تر سوري لاندې ژوند تېروي، دوی که روابط ولري په افغانستان کې ډېری کارونه دي چې په روابطو دي، په امکاناتو دي، په استعداد نه دي. زه وایم چې دا باید په استعداد شي، ځکه چې که څوک روابط ولري، چا سره امکانات وي، هغه خپل ټول مالي او ځاني هر کوم مشکلات که په دولت کې دي که په رعایت کې دي دوی حل کولی شي. خو ولې هر هغه څوک چې روابط ونه لري ډېرې ستونزې ورته مخ کېږي؟ که کاریچوان هم وي، دی لاړ شي په ښاروالۍ کې یا په نورو مربوطه ادارو کې، د کار بند وي، په ځای دې دی چې دته کار وشي، برعکس تهدید کېږي. موږ باید ټولو ته په یو فکر، په یو نظر وګورو. هر هغه څوک چې افغان دی، افغان تابعیت ولري، هغو دپاره کار وکړو، د هغو ګټې په نظر کې ونیسو، هغو ته د کار زمینه مساعده کړو، تر څو دغه بدبختي نور د دې وطن څخه ختمه شي او نور مشکلات مخې ته رانه شي. ځکه چې د دې مشکلاتو یا د دې جنګ یوازینی لامل یې یا ډېر هغې بیکاري ده، چې خلک د فقر سره، بیکاری سره مخ کېږي، مجبور دی چې جنگ وکړي، مجبور دی چې غلا وکړي، مجبور دی چې سړک ته ووځي، هغه نه بېګا ته الواد غواړي، بچیان یې غواړي. کار نشته، هغه کار چې دی
حلال رزق لاسته راوړي هغه نشته. هر هغه کار چې د حق د هغه ته خپل حق نه ورکول کېږي. په ځای د نماینده هم لري، مشر هم لري، یا ترې ناخبره دی، یا یې ورسره روابط نشته، یا یې پیژني نه، نو څوک یې غږ نه اوري، نو دی مجبور دی چې چورو چفولو ته او یا جنگ ته لاس کړي. بله، بدون شک اقتصاد، وقتی که اقتصاد ما حرف میزنیم باید در هر کشوری که چی سرمایه‌گذاران داخلی و چی خارجی باشد، اونا سرمایه‌گذاری به امنیت ضرورت دارن. وقتی مجلس نمایندگان ما مردم رفتن پشت صندوق های رای، رفتن رای دادن و وقتی که به مجلس نمایندگان هم راه پیدا کردن به کارهای مصروف شدن که واقعا مردم توقع نداشتن. حالا چی فکر میکنین که این امنیت که روز در روز بدتر شده میرود، اگر شما با مجلس نمایندگان راه پیدا بکنین چی کاری کرده میتونین که اوضاع امنیتی بهتر از قبل شود؟ داشته تدرخی تکیت اشاره وکړه. په افغانستان کې خو واقعیت د څو دورې انتخابات وشو، خو په جمهوری نظام کې ډیر رول چې لري هغه انتخابات دي او مهم اصل هم دی. دوی کولی شي چې په خپلو شفاف رایو، په سپیڅلو رایو، هغه خلک چې استعداد لري، اهلیت لري، شخصیت لري، په دفاع کرایي دوی تر خپل موقفه، تر خپلې چوکۍ ورسوي. ترڅو د دوی د حقه حقوقو څخه په کلکه دفاع وکړي. دغه بدبختۍ چې د تېرې څو لسیزې تکرار شوي دي یا کېږي، یوازینی لامل دا دی چې موږ تاسو یا د ولس شخصیت نه دی لیدلی، اهلیت نه دی لیدلی، یا د قوم په ترو، یا د ژبې په هغه، یا د سم په هغه دوی ته رایه ورکړې، یا د کومې بلې معاملې په هغه باندې چې هغه بعضې خلک دي چې د حزب نه دي یا د کومو مستقیمه د کومو سفارتو سره دی اړیکې لري، نو یا د هغو په ترو دوی کړي تللي دي چې دا دغه سړی دی، امکانات زیات دي، راځه څو پیسو په خاطر، یا د قوم په خاطر، یا د ژبې په خاطر دې ته رایه ورکړه، دا تر ما هغه ورسوه. نو هغه په داسې حال کې چې خپل مکف ته رسېدلی، خپلې چوکۍ ته رسېدلی د همدې خلکو په سر، نو په ځای د دې چې د ولس تجبنه اوسي، نو هر هغه څوک چې دای کاندید کړی و یا دای درولی و، که حزب دی، که سفارت دی، که قوم دی، به هغو تجبن دی. چه فکر میکنین؟ اکثر مردم به این باور هستن که هر کسی که خود در افغانستان کاندید میکنه بدون مرجعی که از لحاظ قومگرایی نمیتوند به پارلمان را پیدا بکند. به این معنی که یک هموطن هزاری ما نمیخواید به پشتون رای بده، یا همین طور پشتون ما با هزاره رای نمیده. چقدر به این دیدگاه باورمند هستی؟ زه اوس څنګه په خپل ولس باندې، په خپلو خلکو باندې باور لرم، په ټولو افغانانو باندې، ځکه چې دوی ته ټولو ته تجربه شوې. هر هغه څوک چې پخوا په قوم پسې تله نن نه ځي، چې پخوا په ژبې پسې تله اوس نه ځي. زه خپله د منګلو د قوم څخه ولاړ یم، خو زه چې کوم وخت د خپله رایه قیاسوم، خپل ټیم قیاسوم، د قوم نه مې ماته نور خلک ډېر محبوب دي او ډېر په کلکه راسره ولاړ دي، مالي وزن یې راسره ولاړ دي، او ډېر څومره چې زه هیله کوشش کوم او پیشرفت کوم، ایمانه دوی څو چنده زیات کوشش کوي. نو په دې زه باوري یم چې آینده پارلمان دپاره، یا د آینده انتخاباتو دپاره، یا د راتلونکي انتخابات چې څو ورځې بعد هغه شروع کېږي، دې دپاره به نه قوم وي، نه به ژبه وي. هغه څوک چې مستحق دي، هغه څوک چې وړتیا لري، هغه څوک چې د ملت، یا د مظلومو خلکو، یا د شریفو خلکو سرنوشت تکړه شي، هغه دیدگاه منفی چگونه باید از بین برود که واقعا همه مردم افغانستان، کسانی که راهبرد خوب دارد، بتوانند به خاطر رفاه و آبادی افغانستان به مو کسی رای بتن، خدا کن از قوم پشتون باشد، خدا کن از قوم هزاره باشد، یا بلوچ باشد و یا نورستانی باشد. فکر میکنین که این مجلس نمایندگان که امروز وکلا میخوان راه پیدا بکنن، این از اون نسل نیستن؟ واقعیت عمده شده، خصوص دسته چې خلک پوه شوي دي. زه خپله هم چې کوم ځای ته تللی یم، یعنی چېرته بیانیه ورکړې، یا چا سره غږېدلی یم، ما یې هغو ته دا نه دي ویلي چې تاسو ما ته مطلق رایه راکوئ. ما یې هغو ته پوهاوی ورکړی چې دغه بدبختۍ چې د روانې دي، دا ټولې موږ تاسو خپله مسؤول یو، ځکه چې په یو ټولنه کې، په یو جامعه کې، یا په یو اوزه کې، یا په یو ولسوالۍ کې چې څه مشکل رامنځته شي،
موږ تاسو د هغه صحیح مسول وایو، که قومندان دی، که ولسوال دی، که ملک دی، که سپینګیری دی، که مشر دی، وایي چې دغه ضعف نقطه لري. خو زه وایم چې نه، موږ تاسو ټول مسول یو. هغه خپله بانیه کې هر فرد ته خپل مسؤلیت سپارم او ورته وایم چې تاسو ټول مسول یو، ځکه د حکومت، د دولت، دغه مشران دی، موږ تاسو په رایه راځي. که چېرته په دې کې موږ تاسو دقت وکړو او دقیق اوسو، تر څو دغسې وړ اشخاص چې هغه لیاقت لري تر پارلمان یې ورسوو، نو آینده کې به موږ تاسو مشکل نه وي. نه دغسې پارلمان چې هغه تر باډي ګاډه هم نشي رسېدلی. باید داسې یو سالم پارلمان ولرو، داسې اشخاص ولرو، داسې وکیلان ولرو چې صرف په نوم نه وي، باداران نه وي، خدمتګاران وي. دا اوس هم تالار د پارلمان د وکیلانو تش نه دی، خالي نه دی. وکیلان شته، الحمدلله ښه زیات لرو، خو بیا هم خدمتګاران ډېر کم لرو. باید خدمتګاران پیدا کړو. نو هغو ته زموږ یوه وجبه هم ده او خپل پیشنهاد مې هم دی د ټول ولس ته، ټول افغانانو ته، ځکه چې په دې کې باید دوی ډېر دقیق اوسي. نه د قوم دپاره رایه ورکړي، نه د ژبې دپاره، نه د سم دپاره، بلکې هر هغه څوک چې اهلیت لري، شخصیت لري، دوی ته وفادار پاتې کېدای شي، هغو ته رایه ورکړي تر څو تر پارلمان یې ورسوي او په آینده کې دوی د حقوقو څخه کلکه دفاع وکړي. بله، شما در رابطه به فساد اداری میدونین که افغانستان همچنان هم در حکومت قبلی و هم در حکومت فعلی یکی از کشورهایی است که در بلندترین سطح خود در فساد اداری قرار داره. شما به خاطر مبارزه با فساد اداری چی کار کرده میتونین و همچنان مردم بخصوص نسل جوانی که همیشه نگران همین حالت هستند که نمیتونن مطابق با مرشدی دلخواه خود که تخصص دارن برون در پستهایی که قرار بگیرند که واقعا خدمت به مردم بکنند، به خاطر هم روابطی که وجود دارد کسانی در این پست ها قرار میگیرند که واقعا شایستیش نمی باشند، چی کار کرده میتونید؟ هر حقیقتی چه با پا مخی خبر کیو ولی تکراری بیا هم وایم، دلتا هر حقیقتی پر روابط دید. روابط خپلم یوا زمینه دیتا مسایدهی چه اغا فساد ده. که ټولو ته هر هغه څوک چې افغانان دي، که د هرې ژبې دي، که د هر سم دي، خو چې افغان ده، مشکل وي، یو څوک یا په حیث د وکیل د پارلمان نمایندګي کوي، ځکه دا د یو قوم نماینده نه ده، دا د یوې ژبې نماینده نه ده، دا د یو ولایت نماینده نه ده، دا د یو کشور نمایندګي کوي. دی باید ټولو ته په یو فکر وګوري او په یو نظر ورته وګوري او ټول د ټولو د افغانانو څخه په یو شکل د حقوقو څخه په کلکه دفاع وکړي تر څو نه فساد ته زمینه مساعده شي او هر هغه څه چې د خپله واجبه ده باید په کلکه په میړانه یاده کړي تر څو د فساد لمن، د بیکاری لمن وټول کړي. اگر مشخصا خودتون بگین که شما کدام اهداف را دنبال میکنین، چی ستراتیژی دارین به خاطر کاهش فساد اداری؟ زه مخکې هم ویلی بیا هم وایم، د فساد په اړه مبارزې ته اړتیا ده. باید کلکه مبارزه، قوي مبارزه وشي، چې نه تنها دا یو وکیل د پارلمان، هر هغه څوک چې په دې وطن کې شپې تېروي، ورځې تېروي، هوایي تنفس کوي، هغه ټول مسؤولین دي. صرف وکیل د پارلمان نه یا کاندید نه، چې اوس کاندید شوی تر پارلمان ورسېږي، ټول مسؤول دي. خو که چیرې موږ خپله تر خپلې وسې، تر خپل توانه فورې، که اوس هم یو، که په آینده کې هم یو، که پارلمان کې هم یو، څه مو چې تر وسو توانه کېږي د فساد په برخه کې، د بیکارۍ په برخه کې او د امنیت په برخه کې، هغه به موږ ډېر په کلکه او په میړانه به ادا کوو او خپل افتخار یې بولو، که د موږ د سر په قیمت هم وي. ډېره مننه. په آخر کې وایي چې فقر است که مردم میروند به نام نی دست میزنن، فقر است که مردم دوزی میکنن، فقر است که مردم به اعمال گوناگونی دست میزنن که واقعا مشکلات جدی را فراری مردم افغانستان ایجاد کرده است. به خاطر فقر چه برنامه هایی دارین که کاهش پیدا بکنن؟ فقر یعنی ما مخیولی در طول مشکلات، در طول ستونزی هم در یو تکی ترازی، که چیر تا موگو تاسو هر حقا سو که فقر که قرار لری، که هر حقا سو که استعداد ولری، روابطون لری، هر هغه څوک چې د دې خاورې بچی ده، دې ټولو ته په یو سان ولیدل شي او کاري زمینه ورته برابره شي، فرق ونه شي چې دا مې قوم دی، دا مې ژبه ده، دا مې سمت دی، نو د دوی هم هغه بیکاري چې دوی لري
هغه ستونزه هم حل کیږي او د امنیت په برخه کې هم کوم مشکلات ستونزې چې لري هغه هم حل کیږي او په راتلونکي کې هم دوی د تضمنتیا ښیي چې کوم مشکل سره مخ بسیار اگر کوتاه بگوین تمام کسانی که به مجلس نمایندگان را پیدا کردن و تمام مردمی که فعلا به اونا میرن دید و بازدید میکنن دروازه هایشان باز هستند و به تمام توقعاتشان و حرفایشان گوش داده میشود. اگر شما با مجلس نمایندگان را پیدا بکنید دروازه بازم بسته میباشد یا مانند کاندیدای دیگر بسته میکنین و مردم را به باد فراموشی میسپارین؟ هیچ کلا نه او هیچ وقت نه، زکه چه موگ زن کاندید کردی په خاطر د دې نه چې ما خپل ځان کاندید کړی، زه ولس کاندید کړی یم. ډېر کله مانه پوښتنه کوي چې تا ځان کاندید کړی، زه ورته وایم چې نه، هغه تعجب کوي چې دا څنګه کیسه ده. زه ورته وایم زه ولس کاندید کړی یم. هر هغه څوک چې یا حزب کاندید کړي، بیا هم وایم که یا کوم سفارت کاندید کړي یا کوم نورو داسې ډلو ټپلو کاندید کړي دي، نو هغه خپلو حزبو ته، خپلو سفارتو ته، خپلو ځایو ته، خپل هغه کوم هغه چې دوی سرچینه ترې اخلي هغو ته وفادار پاتې کېدای شي. خو زه د همدې ولس په باور د ولس په رایه تر پارلمانه ځم. همدغه ولس ده چې زه په نوم د وکیل کاینده کې له خیره خدای نه هم اغېسته که چېرته شوم، نو همدې ولس په باور ده زه یادېږم چې وکیل د پارلمان. خیلی ممنون از شما. شکر از شما. زنده باشید. مردم همچنان انتظار دارند که واقعا کدام وکیل می تواند و راهکار و راهبرد و برنامه خوبی داشته باشند که مردم افغانستان که سالاست در رنج و بدبختی به سر می برند و اونها را انتخاب بکنند و از مردمشان نمایندگی بکنند. این بستگی به شما دارد و برنامه تعهد برنامه است که تمام وکلایی که می خواهند در برنامه تعهد اشتراک بکنن، اونا هم برنامه خود در خدمت شما ارائه میکنن و شما هستین که انتخاب میکنین که واقعا کدام وکیل است که به مردم خدمت میکنه. تا برنامه بعد، بدرود.